السلام علیکم زه ناصر جمال پښتو ټي وي کې زتا سار کالې وم ناظرین زمونږه پروګرام عوامي مسائل کې زتا سو خوش آمدید وم په دې عوامي مسائل کې نن موږ چکم زه خوښ کړې دي هغه د شاه عالم احمد آباد نامزد دې علاقے او د دې چې کوم مسائل دي دا غي باره کې موږ خبره کوو دلته ممبر شاه عالم تحصیل کونسل جناب اسلم خان دوزی صاحب سره دوزی صاحب د دې چې کوم یعنی ذمہ دار کس سے جی سر ہم سے ملاقات کو اور ددینہ معلومات اخلو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. اسلم خان دوزی صاحب در اتوی جی را ساسو سیاسی بیک گراؤنڈ سے دی جی. ناصر جمال صاحب زمون خو رنبنے الیکشن و آزاد امیدواری نہ ولاڑو جی. کمی پارٹی سر ہم سا تعلق نو صحیح. او بس خدمت مخکنم شوک و اوسم شوک لرو او ان شاء الله کو بد دی عوامو خدمت او چکم خلق منګ لوټی راکړی دی داغه منګ شکریا ادا کو او منګ ډیر داغه نه خوشاله ویل چې زما سره د خپل الکی ډیر غټه مینه ده هغه کوم ماشوم دی کو غټه ډیر غټه مینه ما سره لري. صحیح دی. او داغه مینه بدل پدې کې ورکوي چې داغه د پاره ټیم تیار دی د شپې 2 بجې چې دی کال کوي ان شاء الله زور تر وزم د مال نمبر به ان شاء الله بند نه وي دی د پاره او اینی ٹائم چې دی زه دی ته تانا تحصیل لار کوڅه کار کیږي نه کیږي هغه د الله پاک د طرف نه وي خو ان شاء الله زه مخبل همت پدوي چې منډه زور سره وکړم. صحیح ده. اسلم خان صاحب درته وایي چې را د دې احساسو د حل کې هغه کم میجر مسلې چې کوم دي چې هغه ډیر زیات ضروری دي هغه کم داسې مسائل دي یره ناصر جمال صاحب زمونږه الکا کې مسلې هډيري دي ډېر غټې مسلې پیختي اوس چې کوم مسله موږ ته پیښه ده نو هغه زمونږ د افغانانو د رونو ده چې کوم افغانان رونه زمونږ دلته اوسیږي نو دا اوس دوه درې ځله د ریلیف والا رالو دی دا پروګرامونه چلی نو د احمد آباد او د سپین جومات او عرفتون د ډېر غټ کلی دی دی کې موږ سره ډېر کافی تعداد باندې افغانان اوسیږي دی د پاره چې دا ځل تقریبا دوه یا درې کورو ته به هغه د ریلیف د اړخ نه څه پیکج ملو شوی او لور چې دی دا ټولې راته پریښې دي نو موږ خو اول د پاکستانو د پاره خو به کو منډه خو دا خو د بار خلک دي میلمانه دي او بل دا دی چې مسافر دي نو د دې د پاره موږ دا یو خاص کو د ریلیف او انټرنیشنل این جی اوز د والته چې هغه راشي دلته د احمد آباد کې دی خپل یو کمیټي ورکی خپل یو کمیټي ورکی نو دی به د بل محتاج نه وي دی همیش ته پاره بل ته محتاجی نو دی کو دلته دی ریلیف انټرنیشنل والا دی خپل کمیټي ورکړه نو دی به خپل مشر ورکی کشر به ورکی او هغه به دی لا کار کوي. صحیح ده. چې یاره دا ټول چې څومره افغاني رونه دي چې د دې باقاعده پراپر لیست تیار شي او د هغې په مطابق سره چې دی نو د هغې جی جی بالکل څونه ماته پته ده چې دلته داسې دي چې زیات کونډې پکې شته اعتمانان پکې شته په کرۍ کور باندې د غریبانان اوسیږي دلته او دی ډېر زیات غبرت سره مخ کې دي او ډېر زیات حالات موږ یې ګورو نو موږ ریکوست کوو هغه خلکو ته چې کم دا پروګرامونه چلی نو مهرباني دي وکړي د واحد ګړۍ یا مسلم آباد داسې یا کیم شو نو دا خلک چې دی هلته روان او هغې ته محتاج دي نو دا خو پوره کلی دی درې کلی بلکې دلته یو ځای دي عرفتون سپین جومات او احمد آباد د درې کلی دي نو دی له خپل یو کمیټي ورکړي شي. صحیح ده. جی چې هغه په لکه صحیح طریقې سره د صحیح طریقې سره دغه کی ٹھیک شو جی دا خو زموږ افغاني رونه دي جی په موږ باندې حکم دي چې دا غي دا خبره د اواز چې دی د موږ دغه کو باقي اوندا رونه زموږ دلته سيږي ورسره زموږ چکم د هلکه خپل کم مسائل دي هغه کې سکول روډ سټراکچر شو نکاسی شو لا پدې کې څه داسې کارونه دي چې راغه ضروری دي هغه نصر جمال صاحب زمونږه پالکا کې چې دی اوس زما بچي زما لور هغه د دې ځنه د روان شي ناکې سکول ته هاي سکول د پاره زی جی نو زه خو د موجوده حکومت نه دا مطالبه کوم چې دلته زما بچي ته سکول ورکړي شي هاي جی هاي سکول ورکړي شي دویمه خبره دا ده چې دلته د اوبو ډیره غټه مسله ده بالکل کو په د کلی په دې سر باندې وګوري 12 شته دی کو آلته وګوري شته خو لیکن پیپونه به ورته نه وي کو کم پیپونه وینو هغه به مات وي
نو موږ موجوده حکومت نه دا مطالبه کوو چې دا کم اسکول چې دا د میډل نه هاي شي او دا کم ټویلونه چې کم بندي نو دا سٹارټ کړي شي کم اس کم دا مسلمان ته خو د اوبو د تکلیف نه کنا راشي لس منټه دا وبدل ته په ګلاس کې دا کې لاندې تاسو دا غندګوري چې سونه غند پکې دي سونه بيماري چې دي د اوبو نه موږ ته جوړي دي او دا خلک به مجبورانه غوبس کی بالکل مجبورانه اس کی سو کی دلته نو پلټر وبشته چې د ریوډي او ټویلو ندی په نوم باندې ټویل جوړ دی خو سٹارټ نه دی چون کې دا موږ مطالبه کوو چې دا کم اس کم د پېپونه زمانه تقریبا 100 غس کې چې دی ټویل دی زما د کور مخه ته چې دی پېپ نشتا نو دا یو غټه مسله ده موږ ته خپل ناظرین زموږ یو غټه مسله میجر مسله دا ده تاسو چې څومره دا پروګرام ګوري لګیا عوامي مسائل په دې کې تاسو ګوري چې دا د الله کرم دی زموږ انجنیرانو ته خدای تعالی یو ډیر خاص قسم سپیشلټی ورکړی دا چې کوم چې لختي تیری او ما غلطه به د اوبو پیپ هم تیری چې کوم چې لختي تیری داغي نخکته یا داغي د پاسه یا داغي په منځ کې یا داغي نه خي طرف ته ګس طرف ته دلته به د اوبو پیپ تیری او هغه به لیکي او هغه نه بچدي او په دې لختي تم زی او د دې لختي نه به اوبه هغه تم زی چې سټیم دغه وینو هغه بیا موږ د بیمارو جړه هم کوم چې بیماریان خوريږي د خلکو سیاحتي عامه چې دینو خیال نه ساتل لیکيږي خجي دین علاوه تاسو سم مسئله ناصر جمال صاحب دلته زما په الکما نه دری ویلج کونسل دی جی دری ویلج کونسل دی دری وانه ویلج کونسل کې ما سره ډیسپنسری نشتا دلته سرکاری ډیسپنسری نشته دي زما بچي زما ماشوم بیمار شي هغه موږ مجبورانه الارش ته وړو بالکل نو دلته چې د ما ته ډیسپنسری نشته دي نو زه خو د کوم موجوده حکومت چې د غي نه د مطالبه کوم چې موږ ته ډیسپنسری راکړي دویم چې د زمنګ ایم پی ایس ایف چې کوم د نالي جوړ کړي د سپین جمعات نه تر احمد آباد پورې نو دې معنی مکمل سرونه اټم کې ما مخالفت کړي دي خو زمنګ چانه دی اوریدلی نو هغه اوس د ترخلی پورې ډکه د غي د صفای د پاره هیڅ قسمه ذریعہ نشته صحیح دی دا اوس چې کوم بارانونه شوی دي خلکو کورونه ته وبوړیدلې وي نو دغه عرفټون دی دی کې چې دی وبو ولاړې وي ته په لای کې نو کچ ما خپل د تحصیل شالم چې کوم چیرمن دی زمنګ نو ما غته ریکوست کو هغه چې الله دې عزت کی هغه کلیم الله خان چې دی موږ لا هغه جنریټر راکړي د بل نیم را واغسته موږ له جنریټر راکړي هغه دغه ته موږ دوه درې ورځې ولګولې هغه وبم بار کړي نو موږ خو چې دی د سینالی نه غوړو چې دا څنګه جوړې دي چغه الټه نقصان الټه نقصان دی موږ ته جی د الټه آبادیان کې نه لګیا دی بالکل بالکل دویمه خبره دا جی چې دلته کمې موږ ته کوسی دی دا مکمل امده سي پاتې دی زیاته کوسی شي وي دی لګي پاتې دی خو چې کمې لګي پاتې دی نو اغا پکړ دی چې وشي او لار په خشي خو چون کې موږ ته نالې نه پخېږي نکاسي امده سي پرېخه دا نکاسي پکړ دی چې موږ وځي د لارې نه خو ضروري نکاسي د نکاسي نو نکاسي زموږ هم د څه پاتې ده چې لاندې تاسو کو ګروندو کو نو ټول نه لای چې د ډکه پرتی دي نو هغه چې د صد نکاسي د وجنه صحیح دی جی انا له داسې انداز کې جوړ دي چې هغه او بو نکاسي تینا نه کې نکاسي د نقصان سبب جوړ جی جی صحیح دی جی اسلم خان صاحب درته وایي چې تاسو د هلکې مسایل تاسو نه راشي نو سدا سلاره کوي د دې خلکو دا ظاهره خبره ده تاسو وټه خص دي داخله بساس ور دبي خامخا به تاسو ناراضي او داخله چې تاسو راشي نو د مسایل هر کله پر سلاره روبه سي یره ناصر جمال صاحب موږ ته مسایل راضي ولی چې دا خپل کده کو موږ ته کومه مسله راغلی دا نو موږ نور عالم خان مینه صاحب ته اکثر کینو یا ورته میسج کوم اکثر په میسج ته سو غړم خان دی ویره وي ته په میسج معنی تاسو مرم غواړي او کارم غواړي نو الله دې عزت کی موږ له په میسج معنی دا کار کړی دی بیا چې د لارې کوسو مسله راغلی نو اوس موږ سره تحصیل شالم کلیم الله خان حاجی صاحب هغه چې دی هغه الله دې خصاتی چې سب مسله وي زه ورته ټلیفون کوم چې بیزی وي ما ته ټلیفون کوي زه دا هغه ډیر د دې دواړو شکریا دا کوم اني ټایم هغه موږ ته حاضر وي او موږ لچ دې هغه کار کول والدي هغه چې بل طرف ته موږ بدینی شوتلې چې موږ آزاد امیدوارانو چا سره کمی پارٹی سره تعلق شته دینه مخکې مو حکومت نم لکه صوبای حکومت نه ستمه یو امید شته یره زه خو تمه خو دې بدینو کوم چې اکثر زه ورغلې ما ایم پی ایس ابلنو مالې کار نه دی کړي اکثر وای چې شمولیت وکا
اکثر وی شمولیت کا نو مخ دیو تنظیم چلو د اصلاحی پنو مانی نم پ کمی پارٹی سره تعلق شته مخ کیو خوار سم پریخی دی وس سیاسی پارٹی ټولی پریخی دی آزاد امیدواری کی ولاړو کمی پارٹی سره اصلاحی تنظیم د الله رضا د پاره ټول کارونه کو نم پ کی سلالچ ته نم سغرش ته صرف د الله رضا د پکی صحیح ده جی اسلم خان صاحب در ادو ای چیرا د دک حکومت طرف نه تاسو ریلیف نشتا دا چکم کسان تاسو یادوي د حکومت کې نه دی نو روان کدا سي حالاتي د ناظم یا د چیرمین د دې مستقبل تاسو سره ګورئ یره کو نه همیا شو خو تیر شو د خیر او جی اوس کو درته ویما نو ټول ناظمان اوس یو خبر درته کوم چې خزانه کې د یو غن دغه پروت واغې نه چا کړی ور کی کړی دي نو ناظم په ملامت دی هغه به اوس کوي هلته زمون کې سرایت زمون خرور دی ناظم دی را سره تحصیل ممبر دی نو هغه چې دی هغه د خپل جیب نه غل لګیا دی غریب کوي د جیب نه کوي مونږ نه تحصیل ممبر سره نه چیرمین سره نه کونسلر سره یو سره پند نشته پن یی چا سره نشته دی مونږ د موجوده حکومت نه دا مطالبه کوو چې دا کم اختیارات دین اغستې شوی دی کم از کم دا ورکړي دا دی ورکړي ولې چې دی کم امید مانی دا الیکشن کړي دی کم ناظمان او تحصیل چیرمین نو هغه اختیارات د دې ته واغستو هغه اختیارات دې سره اوس نشته او دمی دغه دی لکه یو مصنوعي چیرمین مصنوعي ناظم مصنوعی دغه چې دین واغه جوړ دی بس صرف پنو منی دی جی جی بس صرف استیم خو موسه پوری نادرم نه منلو نادرم نه منلو خو اوس چون کې د ناظمان صاحبانو چې د ارتالونو دغه وکړو نو اوس چون کې دا دغه منی استیم پونه خو چون کې بس صرف دا استیم تپاتې دي نورې سم نشي کولی صرف کو دا یو 170 نه په ضمانت روبې چې هغه مشکل ده نو بدغه ضمانت خو هم سړی او نو بدغه تپاتې نور خو سم نشي کولیو د کلیپ کدا دوه کسانو جوړه کین نو بدغه کولې چې نور اختیارات نشته ور سره سیدا او هغه زما چې سم خیال دي کدي سیاست کې نو وی نو چې دومره خلک ولا ووټ ورکی مطلب دومره خلکو اعتماد به پی نو کدي ووټ نم کوي الیکشن نم کوي نو بیا چې د روغي دا زمانه چې دینو دی کول ها بالکل د دې نه مخکې چې موږ الیکشن نو کړي زه په اصلاحي تنظیم کوم دا منی چې د دین زیات منډه ما کولی او تانه تحصیل مم کولو او ما منډه اوسم کو خو په نوم مانیا سه بس الیکشن مو کړو او نو رسم نشته دي اختیارات چې کم دی ویل و غي سم نشته دي او زما په کلی کې سنټر ته ضرورت دی زما سره دلته اطمینان دي بے روزگار خلک دي دا غي زنانه کم از کم دي سنټر کې سن اونر از دکی خپل بچو سهارا خو بکی کنا نو زه خود موجوده حکومت نه دا یو مطالبه کوم چې کم از کم په مال دې نه کوي مال دې نه کوي بل ناظم لدیو کی خو به درو ویلج کونسل کې خو دې یو سنټر سرکاري منزور کی کنا صحیح دی ناظرین د عوامي مسائل پروګرام چې کم دی دا مونږه د دې د پاره د غټړې دي چې د عوامو مسائل ساسو مخامخ راشي اوس که تاسو دې کې ګورئ یې نو د دې چې څومره مسائل دي هغه تقریبا مشترکه طریقې سره اومجورنګ تاسو له مخې ناراضي دغه وجه څه ده دغه وجه دا ده چې د حل لپاره چې کوم اقدامات پکار دي هغه اقدامات شته دي نه او هغه چې د صوبایي حکومت سره دي اوس کدا صوبایي حکومت چې په کومه وعده سره د الیکشن کړی دي چې موږ به د ناظمانو ته دغه اختیارات ورکو د چیرمینانو ته کونسلرانو ته د اختیارات ورکو دا ریلیف فنډز بدیل ورکو کدا فنډز دی ورکړی شي دی به مخکې ډیلیور کړي بهرحال موږ تاسو ته اجازه غواړو سم خان صاحب تاسو ډیره مننه ډیره شکریا اجازه غواړو ناظرین السلام علیکم